امریکا په افغانستان کې بشری وضعیت د اندېښنې وړ وباله. د امریکا د بهرنۍ چارو وزیر انتونی بلینکن ویلي چې دوی له افغانستان سره د لا ډیرو بشري مرستو په لټه کې دي. له بل لوري د کانګرس لږ تر لږه شپږ څلوېښتو غړو د متحده ایالاتو ولسمشر جو بایډن ته د یو لیک په استولو سره له هغه غوښتي چې په افغانستان کې د پراخې قحطۍ د مخنیوي لپاره د هغه هیواد کنګل شویو پانګو ته د لاسرسي زمینه برابره کړي. دغه وکیلان د نړیوالې ټولنې د دې غوښتنې سره هم موافق دي چې متحده ایالات باید له هغو فشارونو له پلي کولو ډډه وکړي چې د افغانستان د اقتصاد د ویجاړېدو سبب کیږي. سلامونه، زه حبیب الرحمن صافی یم او تاسو کاوش خپرونه ګورئ. په خپرونه کې راسره د سیاسي چارو شنونکی او پوهنتون استاد عبدالغفار کامیاب او د اقتصادي چارو کارپوه استاد لال زازی میلمانه دي. تاسو دواړه ته په خپرونه کې ښه راغلاست ویم. ستړي مشئ کامیاب صاحب، غواړم لومړۍ پوښتنه له تاسو مطرح کړم. د کانګرس د شپږ څلوېښتو وکیلانو دغه غوښتنه څنګه بولئ او آیا کومه نتیجه به ورکړي؟ مننه. سلام تاسو ته، ښاغلي میلمه ته او د ټلویزیون تخنیکي همکارانو او لیدونکو ته حامد او مسلیه. تاسو پوهیږئ چې امریکا په افغانستان کې په خارجي سیاست کې شکست وخوړ او له تاریخي ماتې سره مخامخ شو. د امریکا د متحده ایالاتو اوسنۍ حاکم پالیسي له افغانستان سره، خصوصا د افغان ولس له سرمایو سره، د امریکا د متحده ایالاتو یو بل اقدمندانه او له جهالت ډک عکس العمل دی. افغانستان حق لري چې په خپل خاوره کې، په خپل حاکمیت کې او په خپل قلمرو کې د افغانانو په لاس جوړ شوی نظام ولري، قانون ولري، حاکمیت ولري، دولت ولري، سیستم ولري او خپل ولس د خدماتو د وړاندې کولو په خپله خوښه نظام جوړ کړي. بل لور ته له دنیا سره هم د تعامل مسله مطرح کیږي چې د افغانستان د اسلامي امارت د خارجي سیاست یو له اساساتو څخه هم دغه دی چې له دنیا سره به تعاملاتو په درشل کې د غوره تعاملاتو درلودونکي میکانیزم او سیاسي روابط ایجادوي. نو دا ټولې بهانې او دا ټولې له افهاتو او تشعیندي او افاقي عکس العملونو تصامیم دي چې امریکا د افغانستان ولس پر وړاندې نیسي او ګامونه پورته کوي. د کانګرس د غړو دغه وړاندیز تر ډیره بریده بشر دوستانه او له بشري ناورین سره تقریبا د بشري ناورین د مخنیوي په برخه کې موثر ګام دی او دوی د په خپل دغه جابر او مستکبر حکومت باندې باید فشار راوړي چې نور د بهانې د افغانستان خلکو ته ونه لټوي. کامیاب څه فکر نه کوي چې دغه خپله به د امریکا یو ډول نرمښت دي، ځکه د کانګرس غړي خو هم د دوی د حکومت نه بیرون خلک نه دي. دا یو ډول بهانه د دغه نخبل نرمښت لپاره نه بولي دي. چاره نه لري، امریکایان نوره چاره نه لري، مجبور دي چې د افغانستان له اوسني دولت سره جوړجاړي ته غاړه کیږدي او په سیاسي تعاملاتو کې خپل موقعیت په نوي باب او په نوي فصل کې د روابطو تثبیت کړي. کني د افغانستان خلک او د افغانستان دولت ممکن د خپل شتمنو او خپل پانګو څخه غاه وباسي، یعنی تمه وباسي، بیا نو آینده او پریکړه او بیا نو مسیر ګډوډ دی او د هیڅ په خیر نه دی. موږ د دولت لدغه د امریکا د دولت لدغه نرم دریس د کانګرس البته نرم دریس څخه ملاتړ کوو. یعنی واقعا غواړو چې موږ د یو دولت په حیث، موږ د یو مملکت په حیث، دغه جغرافیه د اوسیدونکو په حیث خپل حقوق ته لاسرسی ولرو، خپل حقوق ولرو او زموږ موقعیت ته د درناوی وشي. دا څه معنا لري چې ته د خلکو دا پیسې خوول بیا د اسلامي امارت پیسې نه دي، دا خو د افغانستان د ولس او د تجار سرمایه او پانګې دي. نو دا کار سره خو تاسو له یوه طرف نه چیغې وایي چې موږ د بشر د بشری مرستو مدافعینو، د بشری کومکونو مدافعینو، بشری ژوندانه ته توجه کوي، بشری امریکا د افغانستان د برابر تر ټولو یو لوی یو مرسته کوونکی هیواد دی چې د بشری نوې راو کاملا، یعنی هر یو هغه دلسوزی او حسننیت چې دوی ښکارا کوي بیا نو د دوی د اساسي تصامیم او سیاسي پریکړو پر مقابل باندې یو کانفلیکټ یا یو تناقض دی. له یوه طرفه خپل تصامیم نقص کوي، له بل طرفه بشري منابع او بشري سرچینو او بشري ژوند او حقوق بشر په ویلو خولیش کولی دي. نو یا هغه خولې وش کوي، سامي وش کوي چې خلک پوښتنه تاسو واقعا په دې نړۍ کې غواړي چې بشر سره مینه وکړي، یا سم صحیح له بشر سره دښمنی شروع کوي چې خلک هم دنیا پوښتنه تاسو د بشر ناقصین یاست. او موږ ته دا ثابته شوله د افغانستان د ولس لپاره چې امریکایانو صداقت او د دوی دریز او د دوی تلاشونه او په سیمه کې او په دنیا کې د دوی ټولې کړنې د بهانو او
او د خالی منسپانګو مسایل په رڼا کې مطرح کیږي. دوی نه غواړي چې په افغانستان کې سوله وي، دوی نه غواړي چې په افغانستان کې د افغانانو په خوښه جوړ حکومت وي. موږ مسلمانان یو، د افغانستان ولس لپاره اسلامي نظام تر ټولو ښه نسخه ده. نو که د یوې خوانه موږ ته تاسې نسخې رالیږئ، خوشحال کاله نسخې هم راولېږلې، دا نسخې تطبیق شوې، تاسې ولیدل چې فساد کوم حد ته ورسېد، فحشا کوم حد ته ورسېد، ملي منافعو ته ناباوره خلک په کوم موقف ودرېدل. یعنی د افغانستان هر څه د باندې نه په نسخه کې راغله، د دوی په خوښه تطبیق شوه، پایله یې دا شوه چې افغانان تباه شي، پایله یې دا شوه چې افغانستان نور پر خپلو پښو باید ونه درېږي. خو لله الحم تاسو شاهدان یاست یا ولس هم ویني چې د اسلامي امارت له دریځ سره سم د افغانستان اوسنی وضعیت مکمل په خپل حالت پاتې شو، هیڅ شی تغییر ونه کړ، د هیچ چا سره کار پیدا نه شو. او تمه دا ده چې د همدغه موجوده امکاناتو او موجوده سیستم په اډانه کې د اسلامي قوانینو په تطبیق او ترتیب او د ښې حکومتدارۍ او د غوره حکومتدارۍ په برخه کې کوټلي ګامونه پورته شي چې هره ورځ موږ تاسو ګورو شاهدان یاستو. متاسفانه د دې پرمختګونو ترڅنګ ځینې مخرب، ځینې مبلغین او ځینې منفیګرا خلک له مختلفو آدرسونو څخه اوس هم په دې تمه دي چې راځي دا نظام تخریب کو، دا خلک تخریب کو، او د امریکا په ګټه غواړي دوی هغه اهداف ته لمن ووهي چې دوی تمه لري دوی ته به ګټه رسیږي. حال دا چې نور نو دوی ته د ګټې رسیدلو زمینه ختمه ده. د کانګرس د غړو دغه غوښتنه څومره به د امریکا په دولت باندې فشار راوړي چې تر څو دغه کنګل شوی د شتمنۍ آزاد کړي؟ دا دقیقه مسأله ده چې فشار شته. نو کانګرس د امریکا د دولتداري په سیستم کې یا د نظام په سطحه کې دوی تصمیم نیونکي خلک دي. دوی به د حکومت مسیر ټاکي او دوی به د خارجي سیاست په برخه کې دستګاه ته پیشنهادونه او وړاندیزونه به ورکوي. دوی اوس متوجه شول چې له افغانستان سره د امریکا د دولت خصوصا د جو بایدن د ادارې دریز کاملا منفي اړخ لري او کاملا د جنایت مفهوم وړاندې کوي. نو ته چې د یو مملکت شتمني او د خلکو دارایي قید کړې، خو دا خپل جرم دی، دا خپل جنایت دی. دلته واړه واړه ماشومان دي، هغه واړه ماشومان زموږ خو طالبان نه وو، دلته خو زموږ کونډې دي، ښځې دي، زاړه دي، سپینګری دي، ځوانان دي. نو دا خو ټول مجرمین نه دي، طالب خو مجرم نه دی. طالب خو له تا سره په دې جګړه وکړله چې تا په افغانستان باندې اشغال وکړ، تا په افغانستان باندې یرغل وکړ، تا د موږ حاکمیت نقص کړ. نو موږ کله کولی شو چې اوس د امریکا په خاوره باندې یرغل وکړو؟ موږ ځان ته ولې اجازه نه ورکوو؟ دا منطقي خبره هم نه ده. معلومه ده چې د ټولو خبرو تر شا نورې قصې روانې دي. د افغانستان د خلکو سره دوی دښمني، تاریخي دښمني ده، دوه اړخه دښمني دي په دغه اوسنۍ دریځ کې د دنیا تعاملاتو کې. یو له اسلام سره د دوی تعصب ده، د دوی بدبختي ده، او په راس کې به یهود تصمیم نیسي او امریکا ته به د تطبیق پلانونه ورکوي. او دویم د افغانستان د شتمنیو سره، د افغانستان د زیرمو سره. نور دلته له ما او تا سره د دوی کار نشته. دغه دوه دښمنۍ په یو مسیر دوی روان کړی ده او د افغانستان د خلکو لپاره غټ تاریخي ناورین دی. زیاته مننه کوم چې بیرته تاسو ته راګرځو. زازای صاحب، په اوسنیو شرایطو کې د افغانستان د اوسنی حالت ته په کتو سره، کچې دغه د افغانستان شتمنۍ یا دغه کنګل شوی پیسې آزاد شي، څومره د افغانستان دغه درد ته دوا کېدلی شي، دغه بشري ناورین ته د ختمولو په برخه کې څومره مرسته کولی شي؟ سلام تاسو ته کامیاب صاحب، ستاسو همکارانو او درنو لیدونکو ته. موږ تاسو پوهیږو چې کانګرس کله چې غوښتي دي له اوسنۍ ادارې یا د جو بایدن له ادارې نه چې دغه پیسې دي ورته خلاص کړي کوم چې پریس شوي دي، ګوري یو مسلې ته باید موږ تاسو متوجه شو. هغه کوم ډیټیلس که چیرې وګورو، هغلته داسې په واضح توګه نه دي ویل شوي چې مستقیماً دې البته دغه کنګل شوي پیسې خلاص شي. هغه یو شمېر شرطونه شته دي چې د هغو مطابق به البته پیسې مثلا په قصدي ډول، یعنې ډېر کم کم مقدار، داسې نه دي چې په یو ځل دې ورکړل شي. یعنی یو شمېر شرطونه موجود دي، هغه شرطونو مطابق دوی دغه غوښتنه کړې ده چې شپږ څلوېښت اووه څلوېښت کسان چې پکې شامل دي په کانګرس کې، دوی حتی لاسلیکونه کړي دي چې دغه پیسې دي ورخلاص شي. یعنی اوسنۍ ادارې ته دوی دغه پیسې نه ورکوي، دا باید په قطعي ډول ووایم. دوی یو شمېر شرطونه ایښودلي دي د جو بایدن ادارې ته. وایي کله چې تاسو پیسې ورکوئ، لومړی خو دا چې د یو مرستندوی سازمان له لورې باید ورکړل شي، دا د یو شرط.
نور شرطونه دادی چې دغه پیسې چې ورکول کیږي دا د مستقیما د افغانستان اسلامي امارت په لاس کې نه ورکول کیږي، دا باید مستقیما خلکو او تجارانو ته ورسیږي، نه هغه څوک چې همدغه پیسو خاوندان دي. بل نور شرطونه مثلا دوی تر ډیره بریده خپله دا د خزانې وزیر، بهرنیو چارو وزیر، دا د سپتمبر 11مې پیښې د دا قضیې دعوې وکیلانو مثلا مطرح کړی ده چې دغه قضیه مثلا د هغو د قربانیو هغه دعوه چې کوي هغه هم یو چلنج دی چې اوس مهال په دې بخش کې راپورته شوی دی او تقریبا ډیر خنډ دغه چالش رامنځته کړی دی. د دغه شرطونو تر څنګ دوی مثلا نور شرطونه هم ورکوي چې دغه پیسې چې کوم دي اسلامي عمارت له طریقه دي باید خلکو ته ونه رسیږي. مثلا دوی یو شمېر د کار کوونکو صحیح باش معلمانو ماشونه دې بخش کې ویلي وو چې موږ به د یو درېمګړي هغه چینل له لورې موږ دغه پیسې توضیح کړو. دا یو ډېره مهمه مسله ده. بل دوی چې کله دا د استادانو د ماشونو یا نورو بخشو اړوند کوم بحث چې درلود هغلته دغه شرط کېښودل شوی و، یعنی موږ دغه پیسې یا دغه معاشات به ورکوو، یعنی د بشري مرستو په حیث په هغه شرط چې دوی نجونو پر مخ دغه ښوونځي خلاص کړي. یعنی شرایط ډېر زیات دي، داسې په مطلقه ډول موږ تاسو نشو ویلی چې ډېره هیله مندي دي اوسو، اما یو چینل خلاص شو، یعنی داسې یو چینل چې هیلې بخونکی دی راتلونکي شاید لا پرمختګ ورته ورکړي، لا خوشبینۍ شته دي په دې بخش کې. نو زه فکر کوم چې کله دغه پیسې دوی خلاصوي لومړی خو موږ تاسو پوهیږو چې د تجارت سکتور ډېر زبل شوی دی د دغو کنګل شوی یا پرې شوو پیسو په واسطه، ځکه هلته تر در نیم ملیارډ کوم ډالر دی هغه د تجارانو پیسې دي. تجاران چې پیسې ونه لري افغانستان ته واردات له کومه کړي، له کومه نه یې راوړي. موږ تاسو پوهیږو چې افغانستان تقریبا نوي 95% واردات لري، فقط 5% موږ تاسو صادرات لرو. د دغو وارداتو د ورود لپاره موږ تاسو اړ یو چې ډالر ولرو، ډالري ذخیر ولرو، او کله چې دغه ډالري ذخیر مخکې مارکیټ کې مثلا تجارانو غوښتل د افغانستان مرکزی بانک دنده و چې دغه ډالر عرضه کړي مارکیټ ته، تر څو هغه تجاران چې ورته ضرورت لري دغه توکي پرې راونیسي له نورو هیوادونو. اما بدبختانه باید ووایم چې اوس وخت کې دغه مشکل رامنځته شوی دی، تجارانو سره پیسې نشته او دوی هغه خپله شخصي شتمني چې کوم ده هغه کنګل شوی ده. یعنی ډېر زیات چلنجونو سره زموږ تاسو تجارتي سکتور البته مخامخ شوی دی. موږ تاسو لیټر آف کریډیټ یا ال سي درلودله چې ټي وو، دا زیات مشکلات رامنځته شوي. یعنی د پیسو په انتقال کې تجارانو ته یو ډېر عمده او لوی چلنج رامنځته شوی دی. دوی نشي کولی مثلا چې له نورو هیوادونو توکي پرې راونیسي، ځکه د پیسو انتقال موږ تاسو پوهیږو چې دا یو ډېره جدي ستونزه ده، او دا بیا په بانکي سکتور پورې اړه لري. کله چې بانکي سکتور فلج وي هغه کې دغه پیسې کنګل شوي وي، نو ته خو فزیکي نشي کولی چې یو هیواد نه بل هیواد ته پیسې ویسي، ځکه اوس وخت کې ټکنالوژیکه نړۍ ده. یو ډیټابیس سیستم لري مثلا، یعنی د ټکنالوژي ابزارو په واسطه ته کولی شي په ډېر یو څو دقیقو کې له یو ځای نه بل ځای ته پیسې ولیږي. هغه دوه طرفه کوم تفاهم چې کوم دی هغه په څو دقیقو کې رامنځته کیږي. اما دا چې بانکي سیستم فلج دی د کنګل شوو پیسو په اساس، یعنی دا یو ډېره عمده ستونزه ده، ځکه موږ تاسو پوهیږو چې د یو هیواد هغه زړه چې کوم دی اقتصاد ده، بیا همدغه اقتصاد په بانکي سکتور ولاړ ده. یعنی بانکي سکتور چې له ستونزو سره مخامخ وي، د یو هیواد اقتصاد له ستونزو سره مخامخ وي. یعنی که چېرته موږ تاسو همدغه بانکي سکتور نورمال حالت ته راشي، زه مطمئن یم چې ډېر زیات بخشونه هغه که اقتصادي سکتور دی، مثلا تجارانو بخش دی، د خلکو ورځني کارونه دي، د کاروبار کچه ده، د انفلیشن مدیریت دی، د پیسو عرضه ده، زیات مسایل دی، هغه به ډېر یعنی نورمال حالت ته راوړل شي. نو کله چې دغه پیسې مثلا اوسنۍ ادارې ته نه ورکوي، د مرستندوی سازمان له لارې ورکوي، موږ تاسو پوهیږو چې هغه مرستندوی سازمانونه مثلا یو ان، زه تاسو ته مثال درکوم، هغه چې کله موږ تاسو د افغانستان خلکو ته پیسې رسوي، خپل مصارفات یې دومره لوړ دي، هغه دوی ماشونه دي، خپل اداري مصارف، یعنی تقریبا 50-60% بودیجه چې کوم دی په خپلو مصارفاتو لګوي. ډېر 40-50% مقدار د افغانستان خلکو ته رسیږي، چې دا یو ډېر عمده ستونزه ده. باید داسې ونه شي، په اسلامي امارت باندې باید اعتبار وشي. زه مطمئن یم چې دوی ته هغه پیسې چې ورکړل شي خلکو ته باید رسوي. نو دغه نړیوال سازمانونه ما چې یاد کړل، مثلا یو ان یا مثلا یونیسف، دا چې د یو ان یوه برخه ده، د هغوی له طریقه پیسې بیا د افغانستان خلکو ته رسول، یعنی تقریبا 40-50% به یې ورسیږي، نورو پیسې به دوی په خپلو مصارفاتو مصرف کړي، چې دا یو ډېر عمده ستونزه ده. د افغانستان د خلکو پیسې دي، دا د افغانستان دا د مظلوم ملت پیسې دي، د افغانستان د تجارانو پیسې دي. دا هغه پیسې نه دي چې ملګري ملتونه دي په خپل مصارفات 50-60% پرې پوره کړي. باید دغه مسلې ته متوجه اوسو. ډېره زیاته مننه کامیاب صاحب.
څه فکر کوئ څه شی د دې باعث ول چې د امریکا په پالیسۍ کې د افغانستان په وړاندې یو څه نرمښت راغلی دی؟ د اسلامي امارت دغه ناستې یا د اسلامي امارت دغه صبر چې دوی ته یې وکړه، دا د دې باعث شوي که نه؟ بل دا لازمه وه چې د اسلامي امارت دریز او د افغانستان په د خلکو په وړاندې د امارت موقف پخوا دنیا ته څرګند شوی وای، ځکه د اسلامي امارت له اسلامي امارت څخه دنیا ته غلط انځور ورکړ شوی و. او اوس هم کړی شته دي، اوس هم ډلې ټپلې شته چې غواړي منفي تبلیغات وکړي او دنیا سوچ او فکر بلې خواته وړي د امارت په وړاندې. ولې الحمدلله دنیا په دې پوه شول چې د اسلامي امارت موجودیت په افغانستان کې د امن سبب شوی، فساد له منځه تللی او تربګنۍ د قدرت جزیرې په ګوټ ګوټ کې واک او اختیار دا ټول له منځه تللی. مرکزي اقتدار دی او له یوه نقطې څخه حکومتداري کنټرولېږي، نظارت پرې کېږي او سیستمونه په همدې ډول مخته روان دی. دنیا هم په دې ملتفت شوه چې د دغسې یو نظام په موجودیت کې هم خلک خوشحاله دي او هم د افغانستان ګاونډي هیوادونه، سره له دې چې موږ ښه ګاونډیان نه لرو. یو تعداد ګاونډیان وخت ناوخت غواړي چې د نظام د تضعیف دپاره او د افغانستان د اوسنۍ امنیت د په وړاندې ستونزې راپورته کړي، عملا لاس په کار دي چې الحمدلله د هغوی مخه هم نیول کېږي. دغه عوامل و چې امریکایان هم خپله توطیه جوړه کړلې، هم خپله دسیسې جوړه کړلې، یعنی خیاطان و خپله، هم یې جامې خرڅولې، هم یې څیریولې، هم یې ګنډلې. دا د دوی د استعمار او د اشغال همدا خصوصیت دی. نو بنان دوی دو عواملو پر مبنا د افغانستان اوسنۍ سرمایه کنګل کړې ده. یو خو دوی باید خپل ولس ته داسې یوه خواشه د خپل شکست او تاریخي ننګونې په وړاندې واچوي چې حداقل دا ولسونه ورته ووایي چې بلې تاسو دغه دې اوس هم د طالبانو سره مبارزه وکړه. نو هلته خو دوی نه وایي چې دغه پیسې د خلکو دي، د افغانستان د ولس دی، خو خپل ولس ته فریب ورکوي، خپل ولس ته دروغ وایي. دا د طالبانو سرمایه ده وایي، موږ کنګل کړې ده، حال دا چې دا د افغانستان د ولس پیسې دي، دا باید ورته آزاد شي. کانګرس مینانو په وار وار مخکې هم په افغانستان کې د امریکایانو له حضور سره مخالفت ښودلی و، خو دا مخالفت ممکن تر ډېره بریده استخباراتي لوبې وي، تر ډېره بریده. اما اساسا دویم هدف دا دی چې امریکا یعنی اوس هم دنیا ته غواړي. اوس ریښتینې بولې؟ بله. اوس ریښتینې بولې؟ نه، اوس هم ریښتینې نه بولم، اوس هم ریښتینې نه بولم، خو دا چې د دنیا سترګو او غوږونو ته دغه غږ رسول کېږي، ممکن دنیا قناعت وکړي او دنیا یو دغه غږ بدرکه کړي. یعنی دنیا تر څه وخته پورې به افغانستان سره مرسته وکړي؟ تر څه وخته به د خپلو خلکو څخه دباو څخه مالیه راټوله کړي او افغانستان ته یې راولېږي؟ تر کله؟ دا خو د ګدایګر وطن نه ده چې آخر د ګدایۍ په پیسو باندې نظام جوړ شي، سیاست جوړ شي. موږ هېڅ نه غواړو له خلکو نه، موږ له دنیا نه، یعنی موږ افغانان له دنیا نه نور خیرات نه غواړو، نور دې موږ ته خیرات هم نه راکوي او موږ دې په لغت هم نه وایي. هغه خپل حق دې راته آزاد کړي، هغه خپل د افغانانو پیسې دې راته آزاد کړي. که چیرې موږ غوښتل چې د افغانستان له دولت سره سیاسي روابط او جوړ جوړی ولرې، فبها تاسې پوه شه او قوانین پوه شه او د روابط پوه شه. که مو نه درلود خو په زوره خو نه کېږي چې چا سره مخکې. زاري صاحب خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې دغه پیسې باید اسلامي امارت چارواکو ته په لاس کې ورکړل شي تر څو له دغې لارې ولس ته ورسېږي. او هلته چین او روسیې هم په دغې برخه کې د امریکا دغو خبرو ته غبرګون همداسې ښودلی چې نه، دغه پیسې دې د شخصي یا د نورو ادارو له لارې دې افغانستان ته نه لګول کېږي، بلکې اسلامي امارت ته دې ورکړل شي. دوی ولې دغه پیسې باور هم وشي؟ منطقي خو همدغه ده صافی صاحب، چې امارت اوس یو دولت ده. امریکا که خوشحاله ده که خفه ده، ناټو که خوشحاله ده که خفه ده، او د دوی د ګټو ملګري که خوشحاله دي که خفه دي، خو نن همدغه امارت ده. خدای پاک په قدرت راوستی دی، خدای پاک واک په لاس ورکړی دی، او دغه ملت سرنوشت د امارت په لاس کې ده. نو له خدای سره خو جنګ نه کېږي، که ته کافر هم یې، که ته په خدای باور لرې او که نه، دی تا کار ده. خو موږ یقین لرو، موږ باور لرو، موږ ایمان لرو چې عزت او ذلت د چا په لاس کې ده؟ د خدای په لاس کې ده. اوس موږ د خپل کور خاوندان یو، افغانان د خپل کور خاوندان دي. شل کاله مرستې راغلل، دغه مرستې 40% که د افغانستان جغرافیې ته داخله شوې وي، 60% نور بیرته د نړۍ مافیا وګړي دي. او دغه 40% پیسې یا مرستې چې افغانستان ته راغلي دي، دا د کرزي او د اشرف غني د حکومت غدارانو دوی خپله په راس کې او د مافیا وکړې خپلو جوبو ته اچولي دي.
نه هغه مرسته پوره په افغانستان لګیدلې دي او نه هغه فیصدی چې راغلی ده هغه په سم ځای لګیدلې دي. مافیا حاکمیت درلود، دا د یو اس آی ډی په نامه د امریکایانو یو مافیا اداره ده، مافیایي اداره ده. دغه اداره ورسره جوخ نور اداره او دلته په افغانستان کې د دوی لخوا جوړ شوي تشکیلات له طرفه دا مرسته بیرته حیفو مل کېدلې. نو ته چې اوس بیا دغه پیسې سازمانو ته ورکوي، زه په اقتصادي اړخ معلومات نه لرم، ما مسلک نه دی، خو له سیاسي لحاظه دا بیا خپله یو منافقانه عمل دی. خو داسې راته ووایه چې وروره دغه پیسې نه درکوم، نو دا څه معنی لري چې زما حق احمد او محمود ته په لاس ورکوي چې دا ورکوي، خو هغه خپل مصارف هم پرې اچوي، هغه خپل حق هم تر ګرځوي. یعنی ښه به دا وایي چې اسلامي مرته یقیني دغه خبره ده. دا دنیا دریس په دې اړه ډېر منطقي دی. ځاځی صاحب، که چېرې دغه پیسې افغانستان ته خوشې نه شي، افغانستان د دې بدیلې لارې لري چې خپل اقتصاد ورباندې پیاوړی کړي بیرته؟ مونږ تاسو پوهیږو چې تجارتي سکتور تر ډېره بریده ځپل شوی دی همدغه کنګل شوو پیسو له امله. اما یو شمېر بدیلې لارې شته دي چې اوسنۍ اداره کولی شي له هغوی څخه استفاده وکړي د یو فرصت په حیث. مثلا خپل همدا تجارتي سکتور ته راځم چې همدغه کنګل شوو پیسو ځپلی دی. مونږ تاسو پوهیږو چې مونږ اکثره دغه واردات چې کوم هېوادونو نه کوو، هغه اکثره د همسایه هېوادونه دي، یا مثلا مالیزیا ده، یا کوم بل هېواد. که چیرې اوسنۍ اداره په دې وتوانېده، البته باید د مرکزي بانک په همغږۍ له هغو هېوادونو چې مونږ ترې واردات کوو هغوی سره باید داسې یو ډول تفاهم وکړي چې د افغانستان تجارانو ته البته بانکي اکاونټونه جوړ کړي، یعنې مستقیما د پیسې ولېږدول چې تر څو دا د ټي ټي ایل سي مشکل حل شي. یو دا مسله ده، یعنې د پیسو انتقال کې به ستونزه مکمله له منځه لاړه شي. بل مونږ تاسو پوهیږو چې دغه مرستې خو راځي، داسې نه ده چې مرستې بنده دي. مثلا که سوړي راځي، که چیرې دغه بانکي سکتور ته ورکړل شي، هم به شفافه وي، هم به خلکو ته ورسیږي، او هم په بانکي سکتور کې چې هغه بحران رامنځته شوی، هغه د بانکي سکتور هغه دیواله کېدو پیسې مشکل رامنځته شوی، دغې مخنیوی به وشي. ځکه کله چې ډالر بانکونو ته راورسېدل، هغه بحران چې په دوی کې موجود دی هغه به هم له منځه لاړ شي، خلکو ته به پیسې هم ورسیږي. بل مهمه مسله دغه ده چې همدغه بهرنۍ مرسته چې راځي، دا باید همدغه بانکي سکتور سره تبادله شي. په افغانیو سره مونږ تاسو د افغانیو پرسو وینو په مارکیټ کې، که چیرې همدغه افغانۍ یو ډول په چرخش کې راشي، بیا مشکل نشته. ځکه مونږ تاسو اکثر اقتصادي بخشونه چې کوم دي سټاپ شوي دي، له فلش حالت سره مخامخ شوي، که دا بیرته جریان پیدا کړي، زه مطمئن یم ډېر مثبت عواقب به ولري. بیکاري به له منځه لاړ شي، خلکو ته به د عاید لاس سره وړلو زمینه به مساعده شي. دا یو ډیره مهمه مسله ده چې باید اوسنۍ اداره ورته متوجه اوسي. بل مونږ تاسو پوهیږو چې مونږ تاسو د څلور لارې حیثیت لرو، له خپل موقعیت نه باید استفاده وکړو. مونږ تاسو چې پاکستان ته هلته ترخم ته وړو، ولې مونږ ته اجازه نه راکول کېږي چې هندوستان ته یا نورو هېوادونو ته خپل تولیدات ورسوو؟ باید دغه اجازه راکړل شي، همداسې دوی د مونږ له طریقې لاړ شي، منځنۍ اسیا ته د خپل تولیدات ورسوي، مونږ ته د اجازه راکړي چې له دې خوا لاړ شو، له هغې خوا لاړ شو. یعنې مونږ تاسو دغه موقعیت چې کوم دی، دا ډېر لوی ارزښت لري. دا یو ډیره مهمه مسله ده. بل مونږ تاسو پوهیږو چې تېره ورځ هم یو خز زیره و، مونږ تاسو ډیر بډایه هېوادو کانونه لرو، په دوی د سرمایه ګذاري وشي، له شرکتونو سره د قراردادونه وشي، په هغوی کې د اسانتیاوې راوړل شي، مونږ تاسو ته به د عاید یوه ډیره لویه سرچینه وګرځي. بل عمده مشکل چې مونږ تاسو پوهیږو د مافیایي کړیو شتون، یا هغه تجاران چې په خپل سر نرخونه لوړوي، مثلا تیل ګاش ول په ډېرو لوړو قیمتو په خلکو خرڅوي، که چېرې همدغه توکي زموږ اوسنۍ اداره یعنې د افغانستان اسلامي امارت له همدغه هېوادونو نه په کار واخلي، یا خپل ترې واخلي په نغدي ډول، یعنی دا د نرخونو په ټیټوالو کې ډېره مرسته کولی شي. ځکه هغه مافیایي کړۍ نه غواړي، مثلا هغوی په خپل شخصي اهدافو مسایلو کې ښکېل دي، هغوی ملي منافعو ته مثلا ژمن شخصیتونه نه دي، یا فقط د خپلو شخصي مسایلو په ګټه کې دي. د اقتصاد د نگانه دغه پیسې که چېرې د افغانستان اسلامي امارت ته ورکړل شي، ښېدي او که نه په همدغه موسسو د لارې چې راځي او ولس ته توضیح کېږي، کومه لارې ګټه ده؟ دوه مسلې دي. یو خو دا چې ما مخکې اشاره وکړه، لکه چېرې مرستندوی سازمانونو ته ورکړل شي، هغوی خپل مصارفات هم دي او بیا سم په وخت هم نه رسیږي. بل اوسنۍ اسلامي امارت ته که ورکړل شي، اما مخکې له دې یو چلنج ده، خلک سره دغه مشکل پیدا شوی دی، رغونی مشکل شي، که چیرته د ډالرو د قاچاق ستونزه حل شي، بیا مستقیما مونږ کولی شو چې ډېر ښه مؤثریت ولري او شفافه بڼه خپله کړي. ډېره زیاته مننه ځاځی صاحب. کامیاب صاحب، په لنډو ټکو کې د امریکا هدف پرته له دې چې دغه خپل شرم په دې فشار باندې پټ کړي، نور دوی څه هدف لري د افغانستان په باندې د فشار راوړلو باندې؟ نور هر هدف چې دوی په ذهن کې لري د افغانستان په وړاندې ناممکنه دی. ښه هدف د دوی لپاره باید غوره روابط وي د افغانستان سره، ځکه د افغانستان خارجي سیاست ډېر نرم، معتدل او د دنیا د منلو وړ سیاست دی. یعنې د تشدد فکر، د جګړې فکر
او د نورو په کورنۍ چارو کې د تداخل فکر د امارات سره د افغانستان د اوسنۍ دولت سره نشته. بنان ښه خبره دا ده، منطقي هم دا ده چې دوی دې د بانو د لټولو دروازې دی وتړي. که غواړي د یو ملت په حیث مونږ وپیژني، مونږ هم حاضر یو چې هغوی ته د یو ملت په حیث پوره درناوی وکړو. نور د بهانو د لټولو، د سیاسي فشارونو او د نظام د ړنګولو دپاره د افکارو ترویجولو، د ډلو ټپلو د جوړولو دغه چارې نتیجه نه ورکوي. نور د افغانستان د اوسنۍ حکومت بل بدیل نشته. که چیرې په امریکا غواړي بل بدیل افغانستان ته راوړي، دا ډېر بې منطقه او له محتوا خالي افکار دي، ځکه د افغانستان د خلکو اوسنۍ د خوښې وړ نظام همدغه دی. په تیرو څلوېښتو کلونو کې افغانستان دومره امنیت نه و تجربه کړی لکه د اسلامي امارت د واکمنۍ پر مهال. ته اوس په ډېره ساده توګه کولی شي د افغانستان له یوه کونج نه بل کونج ته لاړ شي. څلور میاشتې مخکې د پلازمېنه کابل کې د ارګ د دروازو سره تا د خپل موبایل په جوب کې نشوای ګرځولی، تا په خپل موټر کې نشوای ګرځېدلی. خو همدغه نظام فاسد نظام و، د غلو ملاتړ نظام و، د دنیا د بدماشانو ملاتړ نظام و. افغانان سپګمو ته راغلي وو. نور نه غواړو، موږ تباهي نه غواړو، جنګ نه غواړو، کانفلیکټ نه غواړو، د تقابل سیاست نه غواړو. موږ غواړو چې د ملت په حیث موږ ته ټوله دنیا درناوی وکړي، او افغانستان هم مستحق دی او مکلف دی او وظیفه یې ده او دنده یې ده په سیاسي میکانیزم او سلوک کې چې د دنیا سره ښه تعامل ولري. نو بنان د امریکا د متحده ایالاتو اوسنۍ فشارونه هیڅ راز منطقي د منلو وړ دلایل نه لري. ډېره زیاته مننه له تاسو دواړو درنو میلمنو څخه، یوه نړۍ مننه چې په بحث کې مو راسره ګډون وکړ. له تاسو درنو لیدونکو هم یوه نړۍ مننه چې خپرونه مو راسره تر پایه وکتله. تر بیا او بلې خپرونې، د خدای په امان.